د افغانستان د کريکت ملي لوبډلې او نړۍ مخکخه نوموته لوبغاړی رشید خان تزا ده ملي سپورت سره مرکه کړي چاغه په دغه مرکه کې د کرنتین پر مهال د کريکت او خپل شخصي ژوند په اړه غږېدلې او آیا رښتیا هم رشید خان کوژدا کړي دا یا هم داسې ګنګوسي دي په همدغه ویډیو کې بشپړ معلومات ورکو هله ده تر پیره سره به تاسو رشید خان د ملی تلویزیون سره په دغه ژوندۍ مارکا کې د ګنډ شمیر کريکټ مینوالو پختنو ته هم وار په وار سره ځو بنور کړل هغه ویل چې نو موري د ما حال پخپل کور کې دا او په دغه مداقه د زنده مشروب ساتلو په مخه د خپل فټنس ډېر خیال ساتي رشید خان د کرنتین پر دغه مداکې د خپل منواله مصرفیت هم روخانه کړل اغه یل چې کرنتین پر محل پکور کې لغ خپل ورونو سره یو زیاده کرکټ لوبګیوی په ترتیب هر ورځ د 305 او ورونو لن محل لوبګیوی رشید خان د یوشمر منواله د خبره سمو بلل چې ګوا کې اغا په تجارتی لګونه کې خزې لګي او د ملي لوبډلې په لوبکو کې نه زلېګي رشید خان ویل ما پټوله کې په نړیوال کرکټ کې د هیوال لپاره ګنش مې ریکارډونه جوړ کړی دي نن چې زده شلاورزو سېلې فارمټ کې د نړی ترټولو مخکخه لومړی نمبر 25 کې د د ملی لوبډل او د لوب په اساسم نه د تجارتیګونو د غرضه لومړی بالری چې پر څلور څلور وخنړیوال یو ځنۍ لوبوکي مسل وکټ تر لاسه کړی دي د دغه مارکی پر دوام لرشید خان یو خزینه منواله پښتنو غړی چې راشید خان کوښ دا کړی ده رشید خان د پختنې پر ځواب ویل نه تر دې مهاله ما هیڅ راس کوژدان نه دکړي کوژدي او د تزم ما پلان تر رتلونکو پنځوش پګو کلونو پر نشته زه غواړم لمړی کرکټ وکړم بیا د کوژدي پلان ونسم رشید خان من اول ته د هموې کلچ اغا کوژدا وکړه نو ټول به خبر وسلاتن نشته رشید خان په همدې مارکا کې په شلوروزو سیالو کې د لومړی مقام په تر لسګور سره هم خبره وکړه هغه یل دازمونګ د ټول حیوان لپاره د یاړ خبره ده چې زه د دوو کلونو را هیڅ په لومړی مقام کې رازم رشید خان د مارکی پر ورستي شبوک د ملی سپورت خبريال بسم الله مومن د پختنه هم وکړه چا وین مورګن ګریزګیل ډیوډ وارنر لډل د کوم لوبغاړي تر ډېر بد راځي رشید خان د دې پختنې په ځواب کې مستقیم ویل چې د دغه درې لوبغاړو په ډر لکه تر ټولو ډېر ګریزګیل بد راځي هغه ویل ګل چې کله هم موټ کې وینوبیا یو ټوپچون کې د شپږیزه پرتن نه پرګړي پاندېمریکه کې ل رشید خان پښتنه وشو چې د درېو سندرغاړو او یا سعید نغمه او ګلپاڼه لډلې د کومې سندرغاړي سندره ډېر خوخيږي رشید خان ورته ویل چې اوس رژاده او هغه سندره ناوړه خله رژې وډان دي د نغمه سندره او رېدل چې هغه د خوخي ور سندرغاړي ده رشید خان پورسته کې دا هملکه چې رهاغه کرکټر نیوی نوخای وځ د تی په 15 مواسېل وای زکه چې ډاکټري د رشید خان او دغه کورنۍ د خوخي ور مسله کوو